سوشل انجنیرنگ د سایبر حملو یو قسم دی. نن سبا ډیر شی خلک هغه د دې حملې ښکار کیږي او دا ډیر مؤثر حمله. په دې کې سایبر حملهور داسې چلو کی چې د انسان نفسیات سره لوبې کوي. انسان نفسیات هغه استعمالوي او په دې طریقې سره د انسان پټ رازونه، پټ معلومات، خفیه ډیټا هغه د هغه نه پټوي یا حاصل انٹرنیٹ کی تزه تاسو ته مثال در کوم. یو حمله اور دی اغه تاسو اکاؤنٹ هکول غواړي، اغه تاسو له داسې طریقه اغه په منظر پیش کی، یو طریقه جوړ کی، فیک ویب سایټ جوړ کی یا ایمیل اغه جوړ کی، اغه تاسو درسین کی، اول ستا اعتماد اغه واخلی، ستا سره په سوشل میډیا انباکس کی ستا سره خبرې وکي او ستا اعتماد اغه حاصل کی. بیا اغه تاسو چې دا سټیپ فالو کا، نمبر 1، نمبر 2، نمبر 3، بالکل آسان سټیپ اغه ته ورکي. ما دغه شان ویب سایټ ته نوې می جوړ کړه دی، نوی کمپنی دا، او زه گیواوی ورکوما، یعنی انعام ورکوما. اولنی که زه د دې امبیسیډر جوړ کړم نو زه به هغه له دومره لکه انعام ورکوم، او د ته چې اخرنی سټیپ ته پالو کا او د دې ذهن بیخي دوکه نفسیاو سره لوبې وکي نو دی بالکل رډی شي چې اوس مال ایمیل راکا چې زه ستا ایمیل هغه ایډ کم په خپل اکاونټ کې، او د دا خیالي چې زه د دې ایمیل ایډ کوم، د خپل پروفایل کې ایډ کوم، د دې ذهن دومره دوکه شوی، نفسیات د دومره مجبوره کړی چې د هغه ایمیل راوړي او د خپل پروفایل کم اکاونټ یې د هغه په هغه صحیح سیټنګ کې چې کم ځای نه چې یوزر نیم دا سیزن دی لاګ ان کوي، هغه ځای کې هغه د هغه ایمیل ورکي او هغه کنفرم کړي، د ده نه خپل اکاونټ لاړو او هیک شو. اوس تاسو د دې سوشل انجینیرنګ حملو یو څو مثالونه درکوم. دا ستاسو په هول لپاره ما تاسو له مثالونه درکړم. اوس یو څو مثالونه دي، دا دي لکه فیشنګ ایمیل. فیشنګ ایمیل شو، څوک تاسو ته ایمیل درسنډ کی او هغه ایمیل تاسو ته داسې راشي چې دا د یو بینک طرفه دی یا د فیسبوک طرفه دی یا ټویټر طرفه دی، دا بل داسې کمپنی ده چې هغه تاسو استعمالوي، هغه تاسو ته پته یې غټه کمپنی وي، ښه صحیح بظاهره سره تاسو ته دغه ایمیل صحیح ښکاري. په دغه کې یو پټ لینک پروت دی، خو هغه لینک داسې وي چې په هغه باندې تاسو کلیک کړئ اوږد یو آر ایل وي، خو دوی شارټ کړی او دا تاسو ته بالکل صحیح ښکاري. پیج ته هغه ایمیل تاسو بوزي، هغه لینک تاسو بوزي چې هغه تاسو خپل معلومات ورکړي، تاسو معلومات پټېدلی شي، تاسو یوزر نیم پاسورډ کې تاسو هغه پټېدلی شي، یا هغه لینک کې داسې سافټویر وي چې هغه مالویر وي، هغه تاسو خپل سیستم کې انسټال کړي تاسو سیستم ته نقصان ورسوي، یا تاسو سیستم نه خفیه معلومات هغه پټ کړي. وس بل مثال د دې دی ویشنګ. ویشنګ کې تاسو ته کال راشي، پون کال راشي او اچانکی کال وي، او یا بینک له طرفه تاسو ته کال درشي چې تاسو دا معلومات زموږ سره شیر کړئ، ګنې ستاسو اکاؤنٹ به بندیږي، تاسو بالکل نفسیات هغه ګډوډ شي او ستاسو نفسیات په وجه باندې تاسو مجبوره شي او هغه معلومات ورکړي، خپل پین کوډ ورکړي یا نور داسې کریډینشل معلومات هغه غوښله ورکړي په پون کال باندې، دې ته ویشنګ ویلی شي. بل دی بایټینګ. بایټینګ کې داسې چلو چې دغه حمله اور داسې چلو کې چې یو قیمتي سیز هغه په پبلیک پلیس کې عوامي ځای وي، هلته کې هغه کیږي. فار ایگزامپل یو ایس بی شو، یو ایس بی هلته کې خو وسلته څوک راشي دغه یو ایس بی وویني نو خامخا د یو ایس بی برالي او خپل سیستم کې بیک دی، نو هغه چې دغه یو ایس بی راوالي خپل سیستم ته وردن کی نو د سیستم چې کم معلومات هغه د دن استپړ شي، دې ته بایټینګ ویلې شي. اوس د دې سایبر حملو متاف څنګه بچ کیږي؟ نو د ټول نه غټ احتیاط پکار دی چې تاسو کې اویرنس راشي.